چې زمونږ په شاګردۍ کې و یارانو راشئ وګورئ هغه خبرې زده تا ته مې نه دي ویلي یاره تا ته خو مې ډاډ راکړې دغه څو شعرونه نور دي منیره چې تا راته نه وي د سپرلو نه انتخاب واخله تا راته نه وي د سپرلو نه انتخاب واخله که کتاب اخلې د سایل جانان کتاب واخله که ځان ځانۍ له شي جومات له چانده مه ورکوه د دې نه ښه د شرابي له پې شراب واخله که ځان ځانۍ له شي جومات له چانده مه ورکوه د دې نه ښه د شرابي له پې شراب واخله هر څه کې ښه خوښ که ښه واخله څه خبره نه ده خو په رورۍ کې دا ښه پرېږده او خراب واخله هر څه کې ښه خوښ که ښه واخله څه خبره نه ده خو په رورۍ کې دا ښه پرېږده او خراب واخله سحر اسکول ماسپښین کور او ماښام بیا مدرسه سحر اسکول ماسپښین کور او ماښام بیا مدرسه که داسې وشي نو بچوړي دې کامیاب واخله او دور بدل دی مین یو بل له پیسې ورکوي دور بدل دی مین یو بل له پیسې ورکوي ګرانه لالیه زه مجبوره یم ګلاب واخله دور بدل دی مین یو بل له پیسې ورکوي ګرانه لالیه زه مجبوره یم ګلاب واخله هره شپه ډمو له روان یې او پیسې پینولې چېرته د کونډو چم ته هم لاړ شه ثواب واخله هره شپه اخیری شعر دی دا چې هره شپه ډمو له روان یې او پیسې پینولې چېرته د کونډو چم ته هم لاړ شه ثواب واخله ته د باجوړ د خاورې ښکلی یې زه د خپل بونیر د غره نه میر یمه قدر د یارانو ډېر ښه پیژنم څه وکړم منیره لږ شانګیر یمه څنګه هیر څنګه ته رایاد که ته څنګه هیر څنګه درنه هیر یم بلا بوج مې د خپل زړه په اوږو وړو زندګۍ ته مې یو څو خبرې زده کړې چې زمونږ په شاګردۍ کې و یارانو راشئ وګورئ هغه خبرې زده ژوند لا یې د ژوند په بروسو ایمان راوړی دی یا خدایه دې خلقو په پیسو ایمان راوړی دی ما ته خو پښتو او اسلام دواړه خور او ورور ښکاري ځکه مې یارانو په پښتو ایمان راوړی دی او ما ته خو پښتو او اسلام دواړه خور او ورور ښکاري ځکه مې یارانو په پښتو ایمان راوړی دی راشئ د قلم د زور نه هم لږه مزه واخلئ راشئ تاسو هسې په وسلو ایمان راوړی خوارې د دیوال د پاسه چغه کړه چې یا خلقه راشئ د اعظم په جینکو ایمان راوړی او توبه چې د سرونو کاروبار ته سړی ګوري د کار سړي یې مړه کړه چې سرکار ته سړی ګوري خبره د عمل د خیر د رنګ د تک تور وي د ځینې ځینې خلکو د کردار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري چې دا د مینتوب علامه نه ده نو دا څه دي چې ټوله ټوله ورځې د چالار ته سړی ګوري انداز که د اعظم د شعر ویلو ډېر ښه نه وي د دې سړي په شعر کې د معیار ته سړی ګوري هېروم یې نه هېرېږي مړه دا لا څنګه چل دی ما ته سوری سوری کېږي مړه دا لا څنګه چل دی انتظار او انتظار دی هسې وایي چې درځمه ته رانغلې لمر ډوبېږي مړه دا لا څنګه چل دی ګناهګار پکې قاضي دی سنان جانه شان نظام دی بې ګناه پکې قتلېږي مړه دا لا څنګه چل دی یا زما په میپل کې ټالی موخه قسم دی په تا ټول خلق پوهېږي مړه دا لا څنګه چل دی